الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد: ما يبدل القول لدي. وقال سبحانه وتعالى في مقام آخر: يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده الكتاب. صدق الله ورسوله. معزز ناظرین کرام، کتن کو یوٹیوب چینل پر ذریعے سرا تاسو عقائد و پباب کی دا اللہ جل جلالہ ذات صفات و عقائد اور انتہائی اہم مسئلے بیان چالو دے چاغا تقدیر قضاء و قدر متعلق دے. یو قص داغی وشو، نن دویم ضروری قص داغی واوری. آغا دا دے چنن پا قسط کے بمونگا درس کے بمونگا دا قضاء قدر تقدیر پا قسمونو باندے خبرکو. تقدیر قضاء و قدر چی دی بنیادی طور باندے دری قسمونا لری چی اسلافو پا کتابونو کے ذکر کری دی او آیاتونو نا داغی اثبات کی گی. یو قسم داغی طویلے کی گی مبرم حقیقی، قضاء مبرم حقیقی. دا اغا قضاء او قدر دی، اغا تقدیر دی چی دا علم الہی کے پیوشی باندے ہم معلق نہ دی. سا مطلب معلق نہ دی یعنی اغی کے ہس قسم تغییر او تبدیلی نشیرات لے. دویم قسم چی دی اغا معلق محض دی. معلق محض دا اغا تقدیر قسم دی چی دا ملائکو پا صحیفوں کی پیوشی باندے داغی معلق والے ظاہر شوے دے. سا مطلب اکثر اولیاء کرامو پا دعاگانو باندے قضائے معلق محض چے دے اغی کے تبدیلی رات لیشی، تغییر او تبدیلی پا کے رات لیشی. دریم قسم دے قضاء او قدر قسم معلق شبیح بالمبرم. معلق شبیح بالمبرم دا اغا قضاء و قدر دے چے ملائکو پا صحیفے کی دا اغی تعلیق مذکور نوی، خدا اللہ پا علم کی اغا معلق وی. سا مطلب دا ملائکو پا صحیفوں کی دا ذکر وی چے دا تبدیلی پا دے کے نشی رات لے، خو اللہ پا علم کی دا اغی کی تبدیلی وی. او دا خاصان خدا کم چے اولیاء اللہ خاص طبقہ دے اغا پا دے کے تصرف کولیش. دا جی ما سر کتاب دے مکتوبات امام ربانی پا فارسی جبے کی لکلے شوے دے، مجدد الفسانی چٹول عام خاص خلق کی پیجنی. اغا پا خپل دی کتاب کے مکتوبات امام ربانی تاسو خکتلے شی. مکتوبات امام ربانی پا دی خپل کتاب کے مجدد الفسانی الشیخ احمد سرہندی قدس سرہ سفر میواو رئی. دادی ما سر صفحہ 350 او مکتوب نمبر دے 217. اگی کے دے وی بیدا ارشدک اللہ تعالی سبحانہ کے قضا بر دو قسم است. ادریم قسم بی ارستو بیانی اول دا دوا قسمونو بیان کے گوئی قضا پا دوا قسم دے، قضاء معلق او قضاء مبرم. در قضاء معلق احتمال تغییر و تبدیل است. پا قضاء معلق کے دا تغییر او دا تبدیل احتمال وی بدل دیشی. و در قضاء مبرم تغییر و تبدیل را مجال نیست. پا قضاء مبرم کے دا تغییر او تبدیل را مجال نشتا، گنجائش نشتا. دا کم زین ثابت تی سیف فرمائی قال اللہ سبحانہ وتعالی ما یبدل القول لدیا. سورہ قاف کے اللہ پاک فرمائی چی زما پخوا کے قول چی دے، زما پخوا قول زما پنیز نشی بدلے دے. گورا ما یبدل القول لدینا پترگی قول کی تبدیلی نشی رات لے. نو دے فرمائی ای در قضاء مبرم است. دا پا قضاء مبرم کی دے. او در قضاء معلق میں فرمود یمحو اللہ ما یشاء ویثبت وعنده الکتاب. دا ہم قرآن عظیم الشان دی. معزز سامعین کرامو دا دی آیت کریمہ نہ معلومی گی یمحو اللہ ما یشاء ویثبت وعنده الکتاب. سورہ رعد دی پارہ نمبر 13 دی کہ اللہ پاک فرمائی یمحو اللہ، اللہ محوکی ڈیلیٹ کئی ختمی ما یشاء سے چخوخشی ویثبتو ثابتی وعنده الکتاب او دسر الکتاب دے.
اوس دې ځای نه معلومیږي چې محو کوي ډیلیټ کوي دا قضا دا دویم قسم دی چې معلق محض ورته وایي نو دې د هغې متعلق فرمایي. دریم قسم باندې با تفصیلی گفتگو په بل درس کې کوو خو دا قضای مبرم مثالونه او معلق قرآن مجید فرقان حمید نور ځایونو کې شته. د هغې یو بل مثال واورئ چې ملائکو په قوم لوط باندې کله عذاب راوړو نو سیدنا ابراهیم خلیل الله علی نبینا الکریم هغه مبارک چې دی الله پاک سره سکی قرآن وایي چې یجادلنا فی قوم لوط په بابت د مونږ سره جګړه کوي نو الله پاک ورته وفرمایل چې ای ابراهیم علیه السلام یا ابراهیم اعرض عن هذا انهم آتیهم عذاب غیر مردود. ای ابراهیم علیه السلام دې خیال نه چې د اعراض کا مخ واړوه بېشکه په دوی باندې عذاب راتلونکی دی او دا واپس کېدونکی نه دی. نو دې نه پته لګي چې دا قضای مبرم چې دې کې تغییر او تبدیلی نشي راتلی نو دا بنیادی دوه قسمونه دي. دریم قسم متعلق چې کوم دی هغه ډېر قابل توجه دی. مجدد الفسانی سے په هغې باندې ښې خبرې کړي دي نورو اسلافو پې کړي دي نو بل درس ته انتظار وکړئ چې کوم دریم قسم دی هغه ډېر اهم دی چې ورته قضای معلقه شبیه بالمبرم ویلی کېږي. نو درس په توجه اورئ زمونږ نوي درس ته انتظار وکړئ. الله تعالی د عمل کولو توفیق نصیب.